پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړ زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلام، جوړ په خیر. خوښ یم چې یو ځل بیا د پوهنتون له یوې بلې خپرونې سره ستاسو په درانه چوپړ کې. پوهنتون د سپوږمۍ رادیو معلوماتي خپرونه ده چې په هیواد کې د فعالو پوهنتونونو او لوړو زده کړو موسسو پیژندګلوۍ ته ځانګړې شوې ده. د خصوصي پوهنتونونو او لوړو زده کړو موسسو په لړۍ کې دا دی نن د وادي هلمند د لوړو زده کړو خصوصي موسسه در پیژنم. هله د خبرونه مخه خشیه او تر پای شی بو پورې را سره ملتیا وکړي. وادي هلمند د لوړو زده کړو موسسه پر دولتي پوهنتونونو سربیره مول دی وړاندې ګڼ شمیر خصوصي پوهنتونونه در پیژندل دي. دا ځل په هلمند ولایت کې د وادي هلمند د لوړو زده کړو د موسسې د پیژندګلوي وار رسیدلی دی. وادي هلمند د لوړو زده کړو موسسې په 1909 لمریز کال کې د لوړو زده کړو وزارت له منظورۍ وروسته په هلمند ولایت کې د یوه پوهنځي طب په درلودلو سره پر فعالیت پیل وکړ او عملاً یې په یاد پوهنځي کې محصلین د زده کړو لپاره جذب کړل. د دې موسسې د علمي چارو مرستیال ولی محمد افغان لشکري وایي وادي هلمند د لوړو زده کړو موسسه په جنوب غرب حوزه کې یوازنی خصوصي بنسټ دی چې پر فعالیت پیل کړی دی. د معیارونو تر پوره کولو وروسته په 1992 کال کې لوړو زده کړو وزارت د موسسې ته د ښوونې او روزنې او شرایط پوهنځي د تاسیس جوازونه هم ورکړل. دغه موسسه اوسمهال څلور پوهنځي طب، ښوونه او روزنه، شرایط او حقوق لري. ښاغلی لشکري ویل لوړو زده کړو وزارت ته د اقتصاد او ژورنالیزم پوهنځیو غوښتنلیکونه هم سپارلي، خو دا چې څه وخت به یې جوازونه ورکړل شي په اړه یې معلومات نشته. وادي هلمند پوهنتون چې جنوبي غرب حوزه کې اولین پوهنتون دی چې تاسیس شو په 1909 کې، دا پوهنتون د خپل ځان سره په اول سر کې یوه پوهنځی درلوده، شغل طب پوهنځی وه. بیا د هغه راوروسته د حقوقو تعلیم تربیې او شریعت پوهنځی هم منظور شوه د وزارت تحصیلاتي له خوا څخه، چې هغه په 1902 کال کې منظور شو. اوس څلور پوهنځۍ لري چې طب پوهنځی ده، حقوقو او سیاسي علوم پوهنځی ده، شریعت پوهنځی ده، تعلیم تربیې پوهنځی ده. موږ د دې تر څنګ غواړو چې یوه پوهنځۍ نوره چې د ژورنالیزم پوهنځۍ ده، دا منظور کړو د وزارت تحصیلاتي له خوا څخه، یعنې ورته ووایو هغه خپل د کلن ستراتیژیک پلان کې مو ده ویلي دي د یو غوښتنلیک پر اساس باندې چې موږ ته باید هغه دوې پوهنځۍ هم هغه چې منظور شي، لکه د اقتصاد پوهنځۍ ده، د ژورنالیزم پوهنځۍ ده، نو دا په راتلونکي کې به ګورو چې آیا منظورېږي که یا. د وادي هلمند د لوړو زده کړو موسسې د طب پوهنځي دوه دپارتمنټونه کلینیک او پارا کلینیک، حقوق پوهنځی دوه دپارتمنټونه اداره او ډیپلوماسي، قضا او سرنوالي، شرایط پوهنځی دوه دپارتمنټونه اسلامي تعلیمات او فقه او قانون، او دغه راز ښوونه او روزنه پوهنځی بیا د پښتو او انګلیسي ادبیاتو دپارتمنټونه لري. د لوړو زده کړو دغه موسسه ټول ټال 1450 تنه محصلین لري، چې له دې ډلې 450 تنه یې ښځینه محصلین او پاتې نور نارینه محصلین دي. له وادي هلمند د لوړو زده کړو موسسې څخه تر اوسه پورې 1250 تنه محصلین چې ښځینه هم پکې شامل دي، تر اوسه پورې فارغ شوي او ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې شوي دي. ښاغلی لشکري وایي دوه دورې محصلین یې له طب پوهنځي، 15 دورې له حقوقو پوهنځي، 3 دورې له شرایطو پوهنځي، او له ښوونې او روزنې پوهنځي څخه بیا تر اوسه پورې یوه دوره محصلین فارغ شوي، چې ډیری یې خپله د هلمند ولایت په ښوونځیو کې د مسلکي ښوونکو په توګه په دندو ګمارل شوي دي. چې پوهنځی خپله په بل بخش کې دوه ډیپارټمنټ لري، یو چې کلینیک دی، بل پارا کلینیک دی. او حقوق پوهنځی خو معلومه خبره ده چې دوه ډیپارټمنټ لري، یو قضا او سرنوالي ده او اداره او ډیپلوماسي ده. شریعت پوهنځی همدارنګه دوه ډیپارټمنټ لري، چې یو د اسلامي تعلیماتو
ډیپارټمنټ دی او بل ټکو قانون دی او بلت تعلیم او تربیه ونځي چې دا هغه هم دوه ډیپارټمنټ لري چې پښتو دی او بل انګلیسي ادبیات ماشلین ټوټل چې دی دا خبر لسیم سوش شاوخوا دی چې دغه له جملې څخه تقریبا شپږ نیم سوه یا شپږ سو اتیا دغه سینځونې تشکیلوي چې یو ناسته بکه ده. همدارنګه پاتې محصلین چې دي هغه ټول ذکر دي. دولس نیم سوه پر شاوخوا محصلین موږ لرو، تر نه اتیا څخه دیارلسو نه اتیا څخه بیا تر دغه پورې تر شپږ نوي پورې موږ فارغین لرو په هره پوهنځۍ کښې چې د هغه له جملې څخه دوه دورې د طب پوهنځۍ څخه فارغ شوي دي، پنځه دورې د حقوقو پوهنځۍ څخه فارغ شوي، درې دورې د شریعتو او تعلیم تربیې څخه یو برخ تر اوسه فارغ شوی دی، یعنې یوه دوره فارغه شوې ده چې ټوټل دغه دولس نیم سوه محصلین کېږي. په وادی هلمند د لوړو زده کړو موسسه کې د تدریس چارې په ټولو پوهنځیو کې د ماسپښین له یوې بجې وروسته شروع کیږي او د مازدیګر تر څلورو بجو پورې دوام کوي. دا چې په دغه موسسه کې د تدریس چارې د څو تنو استادانو لخوا مخته وړل کیږي، لشکري یې په اړه څه ونه ویل. خو د استادانو د تحصیلي کچې په اړه یې وویل چې د لوړو زده کړو وزارت له غوښتنو سره سم یې یو څه اندازه ماسټر استادان په دندو ګمارلي او پاتې نور یې لیسانس دي. ښاغلی لشکري وویل چې تر اوسه پورې د استادانو په ډله کې کوم دکتور استاد نشته، خو هڅه به وکړي چې لومړی خپل ټول استادان ماستر کړي او له هغه وروسته به ورته په کور دننه او بهر د دکترا زمینه هم برابره کړي. د وادي هلمند پوهنتون تدریسي وخت چې دی هغه د ماسپښین د یوې بجې څخه شروع کېږي، بیا د مازدیګر تر شپږو بجو پورې ادامه لري چې په دغه وخت ټول محصلین یعنې په عین وخت کې ټول پوهنځۍ شروع کېږي، هغه که تعلیم او تربیه ده، که حقوق پوهنځۍ ده، که شریعت ده او که طب پوهنځۍ ده، بلکې د یوې بجې څخه بیا تر شپږو بجو پورې ټول رسمیت شروع کېږي. استادان محیط و په اول سر کې داسې نه سم ویلی چې په هغه معیار یا په هغه شرایطو یا په هغه طرز العمل لکه څنګه چې زراعت تحصیلات یعنی زموږ څخه غوښتي وه، یعنې په هغه معیار باندې موږ استادانو ته برابر کړي دي. خو بیا هم لکه څنګه چې یو پوهنتون ایجابه یي او زراعت تحصیلات یعنی راڅخه غوښتي وه، د لیسانس په کچه دغه استادان لرو او د ماسټر په کچه باندې هم استادان لرو، دکتورا دا نشته خو غوت پښمر ماستران لرو او زیاتره د لیسانس دي، شرایط باندې برابر کسان. د لوړو زده کړو دغه موسسه په کور دننه بیا په ځانګړې توګه له هلمند دولتي پوهنتون او په دغه ولایت کې له نورو خصوصي پوهنتونونو او د لوړو زده کړو له موسسو سره ښې علمي اړیکې لري. د دې پوهنتون علمي مرستیال ولی محمد افغان لشکري وایي کله چې په خپله موسسه کې ورکشاپ او یا هم کوم سمینار جوړوي، د دغه پوهنتونونو استازو ته بلنه ورکوي او دغه راز وخت ناوخت له دې پوهنتونونو سره خپلې تجربې شریکوي او تر څنګ یې د هغوی له تجربو هم ګټه اخلي. وادی هلمند د لوړو زده کړو موسسه د خپلو محصلینو او استادانو لپاره مجهز کتابتون لري چې اوسمهال یې تر یوې کچې پورې ستونزې حل کړي دي. خو د دې موسسې اداره په پام کې لري چې په راتلونکي کې خپل کتابتون لا غني او ډیجیټل کړي. پوهنتونونو سره مو اړیکې ډېرې ښې دي. په هر وخت کې کوم وخت چې تاسې وخت راشي چې باید د کیفیت د تضمین برخه یې یا مثلا نور علمي ورکشاپونه یې او یا هم سیمینارونه یې، په دغه وخت کې موږ دوی ډېر شام غزیسه لرو په خپل مابینځ کې، یا هم د امتحاناتو وخت راشي، یا د تضمین کیفیت په وخت کې یو د بل څخه همکاري او کومک غواړو. انشاءالله تر ډېره ځایه پورې مو اړیکې ډېرې ښې دي. داسې نه دی چې دا اړیکې پرېږدي، اسانه اړیکې دي، علمي اړیکې دي، رقابتي اړیکې لرو سره، انشاءالله سره ډېر نږدې. دا یو لازمه خبره ده چې پوهنتون باید خپل تر څنګ باندې یو ښه مجهز لابراتوار ولري، کتابتون ولري، کمپیوټر لاب ولري، د څېړنې وطاق ځان ته ولري، یو تالار ولري، یو کتابتون. ډېره مهمه خبره ده کتابتون په هغه اندازه چې باید پوهنتون یې خپل تر څنګ ولري، یعنې د ټولو محصلینو د مطالعاتو دفاع وکولی شي. هغه کتابونه چې باید په پوهنتون کې چې هغه که مسلکي دي که غیر مسلکي دي، یا د هغو تر څنګ نور هغه مضامین چې باید سړی مطالعه په کښې ولري، یعنې اضافه مطالعات ولري، کتابتون تر ډېر اندازې پورې انشاءالله ښه دی. محصلین هم خپل قناعت باندې لري. موږ په خپل پلان کښې لرو چې یعنې په اته نوي او نه نوي کښې په هغه اندازه کتابتون جوړ کړو چې باید لکه څنګه چې موږ دغه ادعا یا دغه دعوه لرو چې بلې وادي هلمند پوهنتون په جنوبي غرب حوزه کې بیا اولین پوهنتون ده چې تاسیس شوی دی، یعنې په هره معنا باندې باید اولین وي. انشاءالله موږ په خپل پلان کښې داسې لرو چې
کم ځایو کې چې مفت په تیر کې ګوتې نیول شوي وې چې په دغو دغو ځایو کې باید دا نیمګړتیاوې پوره شي یا دغه ځایونه باید بشپړ شي. په بهره معنا باندې باید موږ هغه ځایونه پوره هم کړو، په خپل پلان کې مداخله شي. هغه که د استاد بخش دی که د کمپیوټر لیب بخش دی که د کتابتون بخش دی، دا باید ډېر قوي شي تر څو د ټولو محصلینو غوښتنې پر ځای شي. خغلی لشکری وی کتابتون، کمپیوټر لب او تحقیقي مرکزونه د پوهنتونونو اساسي پایې دي چې باید محصلینو ته امکانات برابر شي. د وی پر رسمي ساعت سربیره د موسه محصلین کولای شي په غیر رسمي وخت کې هم له کتابتون، کمپیوټر لب، سپورتي میدانونو او شنی ساحې څخه ګټه واخلي. د وی د کتابتون ترڅنګ د محصلینو لپاره مجهز کمپیوټر لب لري او نور هغه امکانات ورته برابر کړي چې په یو پوهنتون کې د محصلینو لپاره اړتیا بلل کیږي. سهولیتونه شته، مثلا موږ بغیر له رسمیت څخه محصل کولی شي چې د خپلو مطالعاتو تر څنګ یعنې نور تفریحي ځایونه دي، او یا داسې دغه موږ لرو چې بغیر له رسمیت یا بغیر له دې چې موږ پر دوی باندې هغه په پیښ کې حساب کړو یا هم هغه د دوی د رسمیت په وخت کې حساب دوی د دغه رسمیت د وخت تر څنګ چې فرعي وخت هم ورته ویلی شي کولی شي چې له کتابتون څخه مثلا استفاده وکړي، د تفریحګاه څخه په آزاد ډول استفاده وکړي، له کمپیوټر لاب څخه یې وکړي، او همدارنګه نور چې څنګه دوی ضرورتونه ورته لري او هغه مربوط ته پوهنتون وي دا په عین وخت کې کولی شي چې هغه خپل کار ځینې واخلي. سهولیتونه ورته ایجاب شوي دي په هغه اندازه باندې لکه چې دوی ضرورت ورته لري. سهولیتونه انشاءالله ورته ایجاب شوي. د خصوصي پوهنتونونو ډیری محصلین شکایت کوي چې پر وخت ورته تحصیلي اسناد نه ورکول کیږي، څو دوی ترې د دندې پیدا کولو او یا هم نورو لوړو زده کړو په برخه کې ګټه واخلي. خو د وادي هلمند لوړو زده کړو موسې علمي مرسیال وایي هڅه کوي پر وخت محصلینو ته تحصیلي اسناد یا تصدیق پاڼې وسپاري، خو دا چې په افغانستان کې هیڅ شی هم د وړاندوینې وړ نه دي نو په دې برخه کې پر ستونزو اعتراف کوي. دوی وایي دوی په دې برخه کې هڅه کوي خو دا چې د خصوصي پوهنتونونو شمیر زیات او په لوړو زده کړو وزارت کې د دې پوهنتونونو د ریاست د کارکوونکو شمیر کم دی نو کله کله د فارغ شوو محصلینو د تحصیلي اسنادو تایید یو څه ځنډیږي. موږ چې کوم وخت غوښتي دي محصل ته مو دا ویلي دي چې تا ته دوه سند په دغه وخت کې درکوو یا په دغه وخت کې درکول کېږي، خو تر ډېره ځایه پورې مو د حالات سره یعنې حالات پیش کړي کړي دي. دا مو ورته ویلي دي چې میاشت دوه میاشتې و درې میاشتې تېرېږي، تر هغه وخت مو اضافه خبره یا تر هغه وخت مو کمه خبره نه هم ورته کولی شو نه مو ورته کړې ده. خو که چېرې تصدیق او یا ډیپلوم دا په ټول افغانستان کې یو علني مشکل دی چې په خپل وخت نه ورکول کېږي. نور موضوعات یا نور مسایل یې مخه نیسي، حالات یې مخه نیسي، وضعیت یې مخه نیسي. تصدیق یا مثلا د ادارې د خوا څخه یا د ریاست د خوا څخه په هغه عین وخت کې چې دغه غوښتلی غواړي تصدیق وغواړي هغه په خپل وخت کې ورکول شوی دی. دا په ټول افغانستان کې ترانسکریپت او ډیپلوم دا مشکل لري چې څنګه باید په همین وخت کې ترلاسه شي. خو موږ د بعضې مسایلو ښکار کېږو، نه یوازې دا وادي هلمند بلکې ټوله علمي مراکز د بعضې شیانو متاثره کېږي چې هغه بیا په خپل وخت باندې نه مسایله کېږي شي چې باید محصل ته ورکول شي. خغلی لشکری وی وادی هلمند لوړ زده کړو موسسه د محصلینو لپاره په بیلابیلو کټګوریو کې تخفیف لري. د وی د نوم لیکنې پر مهال او د سمستر په شروع کې د محصلینو لپاره بیلابیل تخفیفونه لري. د نوموړي په خبره اداره د محصل اقتصادي وضعیت او د غراز د کاوته ګوري او د هغه له مخې ورته تخفیف ورکوي. د وی نه یوازې د زده کړو په برخه کې ورته تخفیف ورکوي بلکې هڅه کوي چې د زده کړو ترڅنګ د محصل لپاره نور هغه امکانات برابر کړي چې له مخې د هغوی په تجربو او وړتیاوو کې زیاتوالی راځي. د وی په هلمند ولایت کې هم له ځینو سکتوري ادارو او یو شمېر ریاستونو سره هوکړې لري چې له مخې ځینې محصلین دوی ته ورپېژندل کېږي او دوی ورته د یو څه تخفیف په بدل کې د زده کړو زمینه برابروي. دا زه په جرات سره ویلی شم او په ډاډ سره ویلی شم انشاءالله دا د یو مستند له مخې دا خبره کوم چې وادي هلمند هغه پوهنتون دی چې تر هر ځایه پورې د محصل ټول اقتصادي او کورنۍ او د خپل لیاقتو زکاوت په نظر کې نیسي، او نه یوازې دا چې د هغه سره یعنې په هغه مالي چارو کې کومک وکړي بلکې نور هغه سهولیتونه چې د محصل نه دي په واسطه یعنې نشي کولی چې هغه باید د مساعد کې هغه هم ورته مساعده کوي. دا زما خبره چې زه کوم دا په ډېر اطمینان سره کوم چې باید وادي هلمند
پانتون یوازنی پانتون چې په هر پونځي کې د هر ماشین سره نظر په دغه په اقتصاد او د کورنی ورچا باندې یا همغه چې دی په کور کې لري دا غا ټول په نظر کې نیولې به د تخه په سواري مستخدم لرو او کولاده تخفیف لرو په هر وخت کې هم د امکانات په وخت کې هم په سیمستر په شروع کې لرو طرز العمل کې دا په تکرار سره ویل سوي دي چې باندې په دې المانیا وازنی پانتون دي چې په ماشین سره تر ډیره ځای پورې تخفیف کړی دی او کوي د وادي هلمند لوړز د کړو موسې دار غوړی د خپل ستراتیژیک پلان او د لوړز د کړو وزارت معیارونو پر اساس د محصلینو لپاره ټول لارټیا وړ توکي او امکانات برابر کړي. خغلې لشکري وې د کتابتون غني کول، مجهز کول او ډیجیټالي کول، د غرازه د یو مجهز کمپیوټر لپاره جوړول، د شنی ساحه پراخول، په ښه کیفیت د یو اکاډمیک چاپیریال برابرول او د ماسټری پروګرام پیلول یې لومړی توبونه دي. پلان کې دا لرو چې کوم نکات ته چې وزارت حاصلات علي اشاره کړې او اوس مثلا د هلمند د سیرې پراخه ولایت دی باید د نفوس په تناسب یا د محصلینو په تناسب باید دغسې کتابتون ولري، دغسې لابراتوار ولري، دغسې تفریحګاه ولري، همدغسې سیمفونه ولري. نو کوم څه چې نیمګړي دي یا کوم څه چې باید ضرور وي په سیند کې هغه باید مکمل شي. په هره معنی باندې مجهز د طبیعي پیښو په وړاندې باندې باید بعضې مسایل شته چې هغه وخت کې باید موجود وي. نو موږ په پلان کې دا لرو چې مجهز کمپیوټر لپاره باید لکه چې څنګه اویا واچا کې سره دی باید نوي او پنځه نوي ته ورسیږي. کتابتون چې اشاره مې ورته وکړه، کتابتون باید په هر معنی باندې یعنې ډېر ښه سهولتونه ورته برابر شي. د کمپیوټر لپاره کتابتون باید دغه شي انټرنیټي شي، په عین وخت کې ماشل کولی شي چې د انټرنیټ باندې هم خپله مطالعه د خپل کتابتون څخه وکړي، دا زمینه ورته مسایله شي. ماسترۍ دپاره په خپل پنځه کلن ستراتیژیک پلان کې چې په ونې وي کې مو وزارت تحصیلات استولی دی تاریخ ته مو استولی، موږ د ماسترۍ پلان لرو. د دې موسې اداره له لوړز د کړو وزارت څخه غوړي چې د تضمین کیفیت د معلوماتو لپاره لومړی باید د ولایتونو اقتصادي او امنیتي وضعیت په پام کې ونیول شي او تر څنګ یې هغه کوم پلاوی چې د کیفیت د تضمین معلوماتو لپاره په وانتون تسول کیږي باید مسلکي وي او له هر ډول تبعیض پرته پریکړه وکړي. د دې تر څنګ ښاغلی لشکري له لوړز د کړو وزارت څخه غوړي چې کارونه پر وخت ورته اجرا کړي او پر وخت ورته د هو او نه ځواب ووایي. دا لوړ زده کړې وزارت حاصلات یالي څخه مو یوازنۍ غوښتنه همدغه ده. کوم وخت چې غواړي چې د یو پانتون هغه د کیفیت د تضمین برخه ارزیابي کړي او هغه ځان ته په هره معنی باندې معلومه کړي، هغه باید اول حالات په نظر کې ونیسي، هغه محیط په نظر کې ونیسي، د هغه شرایط په نظر کې ونیسي او یو داسې قوي مسلکي مجره استادان راوغواړي یا محققین راوغواړي هغه ارزیابي کړي. داسې کسان نه وي لکه اوس په څېر کې چې مثلا راغلي وو، زه نه سم ورته ویلی په هغو کې بعضې اشخاص وو چې صحیح وه مسلکي وه، ولې داسې څوک راوغواړي او بیا له دغه وروسته چې کوم وخت هلته مرکز ته نتیجه وړي هغه نتیجه یو نور داسې موضوعات شته چې هغه روغو برخوردونو لاندې را نیسي. مثلا تر بعضې سیاسي وو بعضې نور مسایل شته چې دغه باید ښکار نه شي، یادول یې ضرور درته نه دی شي، باید سمه پرېکړه وکړي او سمه ارزونه وکړي. وزارت حاصلات علي ته چې کوم وخت موږ څه غواړو یا کوم څه مو رسولي دي باید هغه پر وخت باندې یا جواب شرط راکول شي. غوښتل یې له په هر صورت یې په کته هغه جواب ده وو یا جواب چې هم پر وخت راکول شي دا به ډېر ښه وي چې موږ پوه شو ولا د پامه یې نه یې غورځولي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو، د پوهنتون دغه خبرونه مو پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بلې خبرونې مو پر لوی خدای سپارم. هر چیرې چې یاست، خاد او بریالي اوسئ.